زمونږ بل میلمه محترم اجمل شیبر پسرلی دی. د درې نومونه یې زما محترم شو. اجمل زما ډېر ښه همکار، پخوانی همکار، اوس هم دوست، همدلته حاضر دی. ورنه هیله کوم چې راشي او تاسو ته خپل شعر واورئ. زه خو اول له فدایي صاحب څخه ډېره مننه کوم چې د دې غونډې په جوړېدو یې ښایسته ننګرهار ته وروستي یو، او بل د دې لپاره چې زه خپله ژورنالست یم. د ژورنالیزم له ډګره دا خبر تاسو ته لرم چې سږ کال د ځینو راپورټونو له مخې ننګرهار له کابله وروسته تر ټولو 34 ولایتونو ډېر زده کوونکي لري. یعنې دا واقعا د افتخار ځای ده د ننګرهار لپاره، او خدای دې دا برکت په نورو ولایتونو هم واچوي. او درېیمه خبره دا ده، سهیله جانې خو راتویل څه شعر ووایه. زه خپله شعر نه لیکم، لیکن زه په داسې کورنۍ کې زیږېدلی یم چې شاید د پښتنو په نورو کورنیو کې تر بل هر کور د کمیت له پلوه ډېر شعر پکې ویل شوی او لوستل شوی وي. خو د کورنۍ دغه چاپېریال زه دې ته هڅولی یم چې شعر ته هم مخه کړم په دې شکل باندې چې له 2 کلونو را په دې خوا ما د شعر په نقد باندې یو اثر لیکلی، البته د عربي شعر تر تاثیر لاندې معاصر شعر ته مې کره کتنه کړې ده، او دا کتاب په دې ورځو کې په افغانستان کې چاپېږي. او لاصله زه په داستان کې تخصص لرم، او یو شمېر کتابونه مې د داستان په برخه کې په افغانستان کې خپاره شوي دي. اوس مې یو شعر د همغه کتاب چې شاید نن سبا په افغانستان کې چاپ شوی وي، د شعر د معاصر شعر د نقد، له هغه کتاب نه مې یو شعر راخیستی ده. دا د عربي د معاصر سرلارې شاعر نازک الملایکه شعر دی، ما په پښتو ژباړلی دی. ډاکټر صاحب ملکزی ما هم ژباړه کړې ده، وبخښئ. او نازک ملایکه له هغو شاعرانو شمېرل کېږي چې په معاصر دوی وایي چې معاصر عربي شعر ته ډېر روح ورکړه. دا په 2009 کال کې په بې وطنۍ کې په قاهرې کې وفات شو. دا شعر داسې دی چې عنوان یې دی خوبونو ته بلنه. وای راځه چې خوب ته ورشو، ستکڼۍ ماښام قریب شو، د تورې شپې ناره ده د هغه ستوریو د بارخوګانو غږ دی. راځه خوبونه ښکار کړو او د سپوږمۍ د شپول ګردې بخۍ وګڼو. پر دې شګلنه مځکه د خپلې مینې د هوار شوي پلونه ورپسې وپلټو. د خپل ټاپو پر دې بېخوبه ټټر ګام کېږدو، او پر شګو د بېلارې قدم جام پرېږدو. برخه پرې وورېږي او پر خوبه وړی مکان یو ګل زرغون شي. خوب وینو سپوږمۍ ته یو ختلي یو پر غرونو سپاره شوي. آدم وي نه زمان وي، لرې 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 د یادونو له ساحې وځو. تر فکرونو یو ورهاخوا موږ ته هېڅوک نه رارسي. خوب وینو غری وي کوچېدلي کوچیان نه وي، د کښتیو دیوالونه یې پراته وي. په خاپوړو ترې تېرېږو، په اوښانو کې پاڅېږو. له خپل کوره ایستل شوي پر خیالي ماڼۍ واکمن یو، د دې شګو په لیتل کې ننوځو. خوب وینو پرون ته ځو، سبا ته نه ځو. روڼ سهار وي چې بابل ته ورسېږو، یوه معبد ته غوټې کړي هیلې کېږدو. یو عابد د بابل راشي، د غرب لاسونه زموږ پر سرو کېږدو. مننه. پروپونه پرتله کېږي. زما نه یې زما خورلنه به وړه. محترم اسدالله زمری. درنو حضارو، زه به هم یو بل راز افشا کړم، هغه دا چې دا د نومرکي شاعره خپله سهیله جان اصغري ورده کړه، او په افتخار به یو ځلې بیا خیر وکړو. ډېر درانه مولوي صاحب فدایي صاحب نه چې د نارنج د ګل د لمانځلو په پلمه موږ بیا وطن ته بیایي، د وطن احساس، د وطن د مینې احساس په موږ کې بیا تخنوي، او په دې وسیله دا زموږ د ایمان جز هم را تکمیلوي. خدای دې دا عبادت ور قبول کړي. زه به د ده په غوښتنه تاسې ته د باور شعر یو ځل بیا وایم، ستاسې که اجازه وي. دا شعر تقریبا 10 کاله مخکې ما لیکلی و، او دا ډېره موده کېږي چې دا شعر فرشته زما له اړخ نه لرې شوې ده، او لکه چې ما هم څه شی ورک کړی. نو دا به زه تاسې ته ووایم که چېرې ستاسې اجازه وي.
امیدوار یم چې ستړي نه شئ. لږ څه اوږد شعر ده. دا شعر باور نومیږي او دا د غربت په تیاره نړۍ کې لکه چې خپله تیاره ده او ترخه، دلته هم یو څه ترخه او خواږه راټول شوي دي. د غربت توره نړۍ ده، پکې یار او نه دلبر شته، نه په دې سکاره جهان کې زما د ګران وطن اثر شته. نه رڼا ملکوتي ده، نه جلوه د ملایکو، نه د حورو د وصال شوق، نه نشه د کوثر شته. نه د لمر تندی ځلیږي، نه سپوږمۍ په خرام خیږي، نه د ستورو مرکې شته، نه ماښام شته، نه سحر شته. نه د بوټو د نمو غږ، نه د ونو د مستۍ شور، نه ګلونو کې څه بوی شته، نه غوټیو کې ساغر شته. نه څپې سمندري دي، نه زړوبو کې غوغا ده، نه ماهي ښکاري اوبو کې، نه غواص او نه ګوهر شته. نه د اور لمبه توده ده، نه د یخو کنګل ښکاري، نه هوا د سندریزه، نه فضا کې شور او شر شته. نه له خولو نه اواز خیږي، نه د چا غوږ ته څه رسي، نه د بوی اثر په څه کې، نه د چا روښان بصر شته. نه احساس د انسانانو، نه خوښۍ او نه غم ښکاري، نه څه نښه د زړه سوی شته، نه د غم شریک بشر شته. هغه څه چې نن راغلي د افغان په عدن باندې، نه جوړی دوزخو کې، نه قصه یې په سقر شته. هر دریاب لمبه لمبه دی، ځمکه خوځي لکه ټال نن. ته به وایې دې وطن کې نه دروندوالی شته، نه غر شته. طوفانونه دي چې خوري، بلاګانې دي چې اوري، نه د نوح څه اثر وینم، نه دعاو کې اثر شته. اسمانونه را لوېدلي، ستوري ټول را ټکېدلي، لمر ورک شوی دی له خلکو، نه څراغ شته، نه قمر شته. مرګ ګورېږي په دې خلکو، ویر ژړېږي په دې خلکو. دا وطن د ماتمونو، دکې کله بل منظر شته. یا پرې ډکې شولې کندې، یا پرې ولوېدل کمرونه. بې حسابه بې حسابه اوس نه کنده نه کمر شته. په غمونو کې اوبه شوه حوصله نوره د خلکو، چې به سل ځایه غوڅ نه وي، نه کوم زړه او نه ځیګر شته. نن زمونږ د اوښکو موج ته نړیوال حق او حیران دي، نه سیندونو کې یې مصر، نه ثاني یې سمندر شته. څوک به داسې تالان جوړ کي په خپل کور او خپل کهول کې، نه مسلم چیرته پیدا شو، نه همدغسې کافر شته. مړي وښکل شول له ګوره، دا قیامت نه ده نو څه ده؟ کوم منکر ویلي دا و، نه قیامت شته نه محشر شته. د تاریخ سترګې وړندېږي، د فرهنګ مرۍ غوڅېږي، نه د منې مټکې زور شته، نه څه نښه د حذر شته. د یما توغونه سوځي، د نوروز ډولونه چوي، نه اتڼ د څڼورو، نه ښادي او نه اختر شته. په نغمو د بلبلانو د بندیز زولنې لګي، نه د ګل څېره غوړېږي، نه بورا نه یې وزر شته. د وږمو او پرخې مخ ته دي کړکۍ زمونږ تړلې، د وږمو او پرخې مخ ته دي کړکۍ زمونږ تړلې. د غوټیو غوړېدو ته نه ګذر شته او نه در شته. له نارنج نه انځر جوړ دی، له نارنج نه انځر جوړ دی، ګل نه ښکاري په سترګو. که رښتیا هم لږ څه ځیر شي، نه نارنج شته نه انځر شته. ستر قوت په دنیا کې د افغان میړني خلک، اوس یې توره پڅه ښکاري، نه یې زور نه یې لښکر شته. چې پردو ته یې ورنیغ کړي د غیرت په هوډ او ننګه. د دې خوار ولس په کور کې نه اغزی شته نه خنجر شته. دا چې خاندو یو تر بله، دا چې خاندو یو تر بله، دا د غم له زوره خاندو. که نه وګورې عالمه لا په زړو کې مو نشتر شته. د سبا په هیله پایو، د رڼا په مینه پایو. په سپېدو د سباوون کې د یو نوي ژوند خبر شته. د یووالي مټې ورکړئ د یوه ملت زمریو، هیر یې نه کړئ چې نفاق کې د نیستۍ او مرګ ضرر شته. ځئ چې یو بل ته ډیوه شو، ځئ چې یو بل ته لارښود شو، ځئ چې یو بل ته ډیوه شو،
ځای چې یو بل ته لارښود شو موږ په خپله ستر قوت یو موږ کې سر او هم سرور شته دلته پاتې ککرۍ دي د پردیو یرغلګرو دې ولس کې لا تر اوسه زوړ قوت د ستر ظفر شته له مسکو تر واشنګټنه له تهران تر پاکستانه تور لاسونه به غوڅېږي چې میراث موږ ته جمدر شته سترګې وباسئ در جار شم د پردو د غلامانو چې مو وژني یو تر بله خپل کاله کې مو دا شر شته دا وطن به بیا وطن شي دا وطن به بیا وطن شي سره ټول به روح او تن شي دا به وښیي دنیا ته چې په موږ کې دا هنر شته دا بیابان به بیا ودان شي دا میرې به ګلستان شي یو به بیا سره افغان شي په دې ملک کې دا ګوهر شته بیا به جوړ نارنج محشر کې د ښه بوی ننګرهار کې د دې ونې اصیل بیخ کې خوندور اصیل ثمر شته لالهزار به د مزار هم په خندا شي کندهار ته د هرات په پاکه خاوره د ملي وحدت شرر شته سره یاقوت د بدخشان به د پنجشیر زمرد ښکل کړي د دې غرو د زړو په تل کې د ورورۍ اصیل زیور شته د لغمان د پوهې څرک به د کاون له څوکو واوړي د هلمند په کنارو کې لا بېشمېره هنرور شته پاکستان به د پروان هم د بامیان په اوږو خپور شي په نښترو د پکتیا کې د ملي غرور اثر شته د بادغیس د پستې خولې به د کونړ شفق ته خاندي د ورورۍ د وینو جوش کې دا ګوهر دا او دا هنر شته شبرغان به چراغان کړي د وطن تیاره ګوټونه د دې ځمکې د زړه تل کې دا ګوهر او داسې زر شته د کفن په ځای به پټ کړي د ژوندی تن د دې وګړو د کندوز ښکلې وادي کې بې پایانه دا سپین زر شته د اقچې او مور غالۍ به د هغو قدم ته فرش شي چې ټول افغان ولس ته یو احساس او یو نظر شته ټول به ټول په یوه خوان شي دښمنان به پریشان شي دا به ټوله نړۍ ویني چې نه کوز منګ کې نه بر شته بیا به شین شي له خندانه دا سپېره کابل دنیا ته تل د ګران افغانستان وي څو چې دغه بحر او بر شته بیا افسر به مې افغان شي د زړه سر به مې افغان شي لر او بر به بیا افغان شي د زمري دغه باور شته ډېره مننه